ما بخال جرواندار بیا غوسه د ګډوډ قدمونه علي اوس پدی بدی خړو هم دادی لاسوي زبر ته موال پرمڅ زبر ته مو اکشن الا کپا ما تک ګوره داسړی اوړي ګوره الا چوری وخورم چاہتا ولې کینې پورې دا دومره چې بمرو پاته کړي دا چې په پته نه کاټه مګبره او ګورې نن خو دې توریت ورې مخ ختم دی ته تا موبلین نه دی چولې موبلین هو ته ما ورو ته نور زادله نه چولې دي نو دا وجه څه ده یار نو ته ته خبرې ته ما د څه لپاره راوځې ته ما د څه شربت نه خونې راوځې پرخ دی پکې پر نو پر خو پکې ټکا نه چکمان استاد ته سې کار بس جو بڑے مارا ایکشن اجا کا چھک مانیا کار دے کنا دیشی کڑے رگاٹا مسالہ دا اور شمنڈی قرانے شربت تو ہوا ہے جو خدا یا خدا شربت تو ہوا ہے منو جو میں شات پندے لرا ودی الا والا دوانے منڈی شاہ والا ورش شربت ولا راوڑا منڈا ون ایکشن نن پکی تو تی موستا یو پخیرو کے دسے کار دے کنے چھ گورے دا تو رجب بدی بند نہ کی او کو دمر پدی کور کے تنگے کنا نو سید دپلار کر دا زبدان بلوا دو کما